حدیث کی راځي امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی رسول صلی الله علیه وسلم وی ولله عتقاء من النار وذلك كل ليله او دروجی د رمضان په میاشت کې هر شپه الله بعض انسانان د اور نه آزادوي هر شپه د شپه چې ختمي کنه نو لازم بکې بعض کسان د اور نه آزاد کړی شي وذلك كل ليله او د هر شپه په روایت کو صدر امام احمد و ابن ماجه وړي ان لله عند كل فطر عتقاء هر جماعتي په دې وخت کې الله سبحانه وتعالى چې بعض کسان د اور نه آزادوي وذلك في كل ليله او د هر شپه دغه طریقې چې کله د نور ډوبېږي کنه په دغه ټیم کې الله سبحانه وتعالى څه وکړي بعض کسان د جهنم نه آزاد کړي الله اکبر بعض کسان په قبرونو کې اوس پراته دي الله سبحانه وتعالى آزاد کړي څومره خوشحاله چې ګوره موږ د دې میاشتې نه فایده اخیستې وه الله سبحانه وتعالی موږ آزاد کړي نو بعضو پکې داسې پراته وي والعیاذ بالله چې هغوی به جاړي چې ولې موږ په دې میاشت کې کوشش نه کوو چې الله موږ د دې اور نه آزاد کړی وی وذلك كل ليله او د هر شپې په روایت کې داسې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې الله سبحانه وتعالی په زرګاو په لکاو خلک چې د روزانه د جهنم د اور نه آزادوي په لکاو خلک تر روزانه د جهنم د اور نه آزادي د دې میاشت او بیا چې کله اخرنۍ ورځې بالکل اخرنۍ او د روژې د میاشت په ختمېدو نو الله سبحانه وتعالی ملایکو ته ووایي وایي د دې اولې میاشتې نه ول د اخرې پورې ته څومره کسان آزاد کړي د هغې امر نن نور آزاد کړي نو په هغې کې د بعضو کسانو قسمت دي او نصیب وي الله اکبر ځکه یو حدیث کې راځي چې په دې میاشت کې الله سبحانه وتعالی انسانان بخي او چې څوک پکې ونه بخلی شو پوه شي چې یو سړی په روژې کې ونه بخلی شو نو دا ډېر بدبخته انسان دی حدیث کې راځي ابو هريره حدیث دی امام ترمذي راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر به د منبر خطو آمین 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 ووایي حضور امین وي صحابو ته رسول امین دي به څه ووایي وی جبریل علیه السلام راغلی خیري کول خیري ما به امین وي په خیرو کې یو خیره دا کړې وه وی رغم انف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل ان يغفر له دا هغه سړي دپاره دی تبعي د کوم سړي دپاره چې په هغه باندې د رمضان د میاشت راشي او د رمضان د میاشت ختم شي او الله سبحانه وتعالی به د انسان ونه بخي امین په چا ووایي امین په رسول صلی الله علیه وسلم ووایي چې په دې میاشت کې سړی ونه بخلی شو ډېر بدبخته انسان د جنت دروازې کولاو دي دی به کې ونه بخلی شو د جهنم دروازې بندې دی به کې ونه بخلی شو دلیل به دې باندې چې سړی دته احساس